دارنګي بعض تعریف کړي دي هو كلام الله تعالى المنزل على محمد صلى الله عليه وسلم المتعبد بتلاوته. یو تعریف د قران کریم اصولین کوي خو هغه په دې اعتبار چې د احکام د پاره داغه نه دلیل نسی استنباط د احکام دي کوي نو هغه په خپل انداز باندې کوي. او موږ چې کوم اول تعریف وکم کتاب عربی انزله الله على رسوله نو دا جدا انداز دے زګه تعریف القرآن بالقرآن من کو د قرآن تعریف من کو خو د قرآن کریم نه کو نو هغه دغه دی کتاب عربی انزله الله الى محمد بواسطه جبريل المكتوب بالمصاحف المنقول عنه نقلا متواترا بلا شبهه. اوس دا قرآن کریم کې شتا کنشت دی نو دا قرآن کریم کې شتا مختلفو سورتونو کې یو ټوکړه د تعریف هغه ذکر ده څه ځای کې زید ذکر دي لکه سورۃ شعراء یو سلسلور نویم نمبر آیات دلتا اللہ جل شانو ذکر کئی وَإِنَّهُ لَتَنزِيلُ رَبِّ الْعَالَمِينَ نَزَلَ بِهِ الرُّوحُ الْأَمِينَ عَلَى قَلْبِكَ لِتَكُونَ مِنَ الْمُنذِرِينَ. لفظ کتاب د سورۃ بقرہ په اول کې راغلی دی الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ. دارنگی سورۃ زخرف حامیم والکتاب المبین انا جعلناه قرآنا عربیا لعلکم تعقلون. وَإِنَّهُ لَتَنزِيلُ رَبِّ الْعَالَمِينَ او یقینا دا قرآن کریم را لګل دی د طرف د رب العالمین نام چارا لګلې دی د چا په ذریعہ باندې راغلې دی نزل به الروح الامین راوړې دی د روح الامین چې جبرئیل امین دی چاہتے راوڑے دے علا قلبک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا پزلستا باندی دسد پارا لتکون من المنذرین چی شیط یرون کنا شیط یرون کنا خلق درام علا قلبک ویلے دی دانا جتا تراغلے و خبر پی نہیں پوئے گی پی نا بلکہ ستا پزل باندی پوئے پا دے باندی علا سمعی کیا دے ویلے جس صرف آوری دلے شوے دے بلکہ زڑتکو شوے دے علا قلبی کام پزل ستا باندی. داننگی انا جعلناه قرآنا عربیا قرآن دے عربیان پا عربی جبکی دے لعلکم تعقلون. دارنگی اور بسی بل صورت آگے کی وئی وَإِنَّهُ فِي أُمِّ الْكِتَابِ لَدَيْنَا لَعَلِيٌّ حَكِيمٌ. دارنگی صورت حامیم سجدہ دریم نمبر آیات کی نو دا تعریف چکم منگا کڑے دے قرآن کریم کی پخبلا باندی ذکر دی. لفظ کتاب آگا پا سورت بقرہ دغا سورتونو پا ابتداء کی ذکر دی لا شبہت فیہ لا ریب فیہ ام پا دغا بقرہ کی ذکر دی. دارنگ یہ لفظ کتاب سورت انعام یوصل 55